چې هر سړي ته د بل سړي غم غم نه ښکاري پخوا داسې نه وه چې څوک په خپل کور غم نه راغلی چې څو پورې خپل بچې آیوس نه جوړ کړي خپل زوی نو د هغې پورې د بل زوی د آیوسو غم ورسره نه وي په دې موږ له سوچ پکار دی او دا د علما کرامو خبره ده موږ ته واقعات مه وایئ فرعون موږ څه پېژنو تاسو موږ ته فرعون یادوي په اړه خطبه کې موږ ته د دې ځای فرعونانو باندې په خطبه کې چې ناست د دې ځای په فرعونانو خبره وکړي په سودیانو خبره وکړي په جوارګرو خبره وکړي هغوی خبره وکړي موږ ته واقعات وایي د موسی علیه السلام واقعات ورته وایي اوس دنیا ټوله علم اخیستلی موږ ته ټول واقعات معلوم دي تاسو زمونږ عالمان یې تشې د مرګونو خبرې مه کوئ د دې ژوند خبره وکړئ په دې ژوند کې څومره لویه فت راغلی دی په دې ژوند کې څومره لویه تنګي راغلې ده د علما کرامو کار دا دی تاسو زمونږ عالمان یې امامان یې تاسو زمونږ لیډران یې امام لیډر ته وایي موږ ته کیسې مه کوئ د دې معاشرې خبره وکړئ چې د جمعې پر ورځ وخیږئ نو په دې ډاګه کې خبره وکړئ په دې ډاګه کې کوم غلط کارونه کېږي په هغې خبره وکړئ دلته بدماشان دي خو زه درته دا وایم چې د خدای زور چې دی دا د ولس زور چې دی دا د خدای زور دی نو تاسو مهرباني وکړئ ولس راپاڅوئ په ولس کې اتفاق پیدا کړئ.